سنجل تاسو د وی ساتم ټول بخې لمرو جوړه بعد ساتي بدنام هو چې دا یو ډیر زیات خراب انسان دی چې انسان د تبلیغ په لار روان شي کنه او د غخولي ټوپی او د تسپی او د غسر چکم دی د پټکه وي کنه دا ډیر سونه کول طلب چکم دی په حشبه خوروله د خلکو ګرانو کتونکو زم شرالی خان امید لرم چې ټول بخې قدرمن په دې سکرین باندې کوم ویډیو تاسو وینئ دا هغه ګل چاحت دی چې د نن یو میاشت ومشت مخکې یا چکم دی تیر شوی عمر پاغي کې بده ډانسونه کول مطلب چې کوم دی په حشبه خوروله د خلکو سر جی کوم دی اته بدنام هو چې دا یو ډیر زیات خراب انسان دی د ټول ناول رازو د ګل چاحت کم تبلیغ لچې تل دا او کم اراده چې کړی دا چې زبنور پاتې کم عمر چې زما دی دا به زه په تبلیغ کې لګوم او د الله په لار کې به لګوم نو ډیر زیات خون کوي کله چې انسان د تبلیغ په لار روان شي کنه او د غخولي ټوپی او د تسپی او د غسر چې کوم دی د پټکه وي کنه دا ډیر زیات خون کوي هغه ډیر زیات ګناګاری خو الله پاک هغه ته بخنه مغفرت معافي کوي قدرمنو په دې سکرین باندې چې کوم دی دا شارټ ویډیو دا د ټول ناول رازو دا ویډیو در سره ګورو د ګل چاحت او دا غیسر چې کوم د غنور کم ملګری دی هغه د ویډیو دا ول ګورو دا غینه بعد زستا سره سو خبرې ترې کومه ضرور زما د پیغام چې کوم دی ټولو هغه خلکو ته ور ورسوې کنه کم خلک چې ډیر زیات تنقید کوي په خلکو باندې السلام علیکم سنگل تاسو ته وی ساتم ټول بخې لمرو جوړه بعد ساتي اکثر به زما نوال ما دی تاسو نوم چینج کوي نو زما نوم چینج شو جی ام سی راځي ماشاءالله الحمدلله نوم ته مو کې خو دو در صحابی نوم دی ماویا ماویا رضی اللہ عنہ صحابی دا ټول تفصیل ان شاء الله د یوټیوب چینل کې چې دا کوم صحابی او دا ټول باقی هر تاسو ته مونږ یوټیوب چینل کې ګلچاحت قدرمنو په سکرین باندې تاسو ویډیو کتلا دا هغه ګلچاحت دی چې د دین مخکې چې کوم ژوندۍ و ډېر زیات په تیرو کې تیرول ډېر زیات په جهالت کې تیرول او ډېر زیات په هاش ژوندۍ به تیرول خو قدرمنو زه به صرف په دې کې دومره وایم چې الله پاک کله چاته هدایت نصیب کی کنه نو بیا چې کوم دی د هغه په هاش لارې نه د هغه تور تیرونه چې کوم دی د ګلچاحت څومره رڼا تراله څومره چې کوم دی تبلیغ لارې تراله څومره زیات خون کوي قدرمن دینه یو میش مخ کی چکم دی د ګل چاحت یو ویډیو وایرل شوی و تاسو ټول بکاتل و چې په مکه کې چکم دی یا په مکه مکرمه کې هغه ډیر زیات جړلې و ډیر زیات خپه و چې داخلك زمانه اوس هم غلط ډیمانډز کې پاغه باندې ما د دین مهنت دی او دا چکم دی تبلیغ مهنت دی کله چې په چا باندې د تبلیغ مهنت وشي کنه ډیر زیات په تیرو کې دا غو ژوند ډیر زیات په هشي کې دا غو ژوند دا غو ژوند ډیر زیات بي چی نه ډیر زیات بي سکون نه و چې کله د دین مهنت وشي کله د اسلام مهنت وشي کله د تبلیغ مهنت وشي کنه بیا دا خلک چې کوم دی دغه لارې پریدي کوي پاغه کې چاهي پیسې پکې پاغه کې چې کوم دی عزت هم پکې خو هغه خلک چې کوم دی دغه لارو ته خیر آباد وي دغه لارې چې کوم دی پریږدي نو ګل چاحت د پاره زمونږه نیکې هیلې دي او د واګانې پورته کوو چې راتلونکي کوم ژوند چې کوم دی الله پاکي دغه شان په تبلیغ کې تیر کې الله پاک دی مونږ ټولو ته چې کوم دی دغه لار دغه دغه کوم حق لار چې کوم دی تبلیغ لار الله پاک دی مونږ ټولو دغه شان توفیق راکړي د الله په لار کې وزو